د مسلمانانو په لاس کې قید شو. تاسو ته پته ده په بدر کې 80 کافر قتل شوي او 80 کافر او مشرکین مسلمانانو قیدیان جوړ کړي. غټ تاوان شوی د کافرو. نو داسې شوه لکه 70 او 140 کسان د کافرو نه لاړل. پاغې کې په دې 80 کسانو قتل شو کې 40 کسان هغه سرداران قتلو. 40 مکه یې داسې کړي وه چې بالکل خالی شو، ټول مشران یې لاړل. نو عمیر ابن وهب زوی قیدي دی، خفګان دی په زړه باندې، د کور نه را روان شو، دی کافر دی، حالت د شرک دی. ویزم خانه کعبې ته لاړ شم تسلی دی زړه ته ورکم. کافر او مشرکین به هم خانه کعبې ته راتلل، طواف به کولو، خو په طریقه د پیغمبر نه کولو، د الله جل شانه د خوښې مطابق نه کولو، د خپل خوښې مطابق. ما تاسو ته وویل 2 څیزونه ضروري دي، یو ایمان او اخلاص او یو عمل د پیغمبر په طریقه کول. دا دواړه کارونه ضروري. کافرو په زړه کې د خانه کعبې عقیدت او احترام وو، طواف کولو، حج کولو، عمره کول د جاهلیت په زمانه کې، لیکن په هغه او زړه کې عقیدت هم محبت هم شته، لیکن طریقه خطا وه. نو دی رالو خانه کعبې ته، ویزم طواف وکم، اول ته چې کوم بوتان و هغې باندې لاس ماس راکاږم، بوتان و خانه کعبه چې رالو. نو یو بل مشرک چې دغه وخت کې هغه د مکې سردار و، مشران چې کله لاړل نو د کشرانو ته کار حواله شو. نو صفوان ابن امیه هغه هم ناست دی، هغه سوچونو کې پروت دی چې دی ولیدند دی وایي چې عمیر دی خوا راشه، یو بل سره خبرې وکړو، زړه سپک دی کېناستل. نو صفوان ابن امیه ورته وایي د دې صفوان ابن امیه پلار په بدر کې قتل شوی، امیه ابن خلف، او د حضرت بلال رضی الله عنه د لاسه قتل شوی. او دا امیه ابن خلف هغه چې په بلال صاحب پې ظلمونه کول، نو د ده بچی صفوان ابن امیه ژوندی دی. نو عمیر چې ورسره کېناستو نو ورته وایي چې عمیر د دنیا خوندونه ټول لاړل، چې کله نه په بدر کې زموږ مشران قتل شو، قیدیان شول، د دنیا خوند مزې لاړې، زړونه خفه دي، ډېر زیاتې زموږ سره وشو. دا اوس ژوند دی چې څه کسان مړه شول او څه قیدیان دي د مسلمانانو په لاس. دا عمیر ورته وایي چې په ما پورې قرض دی، که د قرض دا غم مې نه وی او بچی مې دي واړه واړه او فقیر یم، نو زه به تللی وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یاد کو، د محمد صلی الله علیه وسلم سر به مې پرې کړی صلی الله علیه وسلم. چې دا ټکې ووې نو زمونږ په شان نو هغه کافر خبره چې به وکړه نو لوز به پوره کولو. او دې ټکي ته زه حیران شم چې وایي په ما پورې قرض دی، نو که زه لاړ شم او هغه ووجنم نو خامخا به مسلمانان ما وجني، نو قرض به را پورې پاتې شي، نو هغه قرضخواه به راته وایي چې فلانکې دله بې غیرته د قرض نه وتښتېدو. او نن سبا زموږ مسلمان چې قرض پې وخېږي نو څوک په سیند کې ځان له وکړي، څوک ځان په چاړه وایي خودکشي. نو خودکشي مو کا، الله هم ناراضه کو، ځان هم ضایع کو، او دې ته هم نه ګوري چې دا بغیرتوب هم دی، ځکه چې د قرض نه ته ځان وجنې، دا خو ټیک نه شو. زموږ مشرانو پخوا چې لو کولو، کوم سړی به لو کې به ګوته خوږ که نو بیا به یې وی چې د ده لو ته ډډې نه لګي، ځکه یې ځان خوږ کو چې په اسانه باندې خلاص شو. نو ده خو ځان چې کوم دی نو هغه قتل کو د دې وجې نه چې قرض رانه څوک نه غواړي، دا مسلمان دی او هغه کافر و، او هغه ته وایي چې د قرض دا یر را سره نوی قرض دی را پورې، زه به تللی وی ځکه چې مرګ پکې شته یقیني دی، ما به صاحب مسلمانان نه پرېږدي. بیا صفوان ابن امیه ورته وایي چې قرض دی زما په ذهن، قرض دی ټول زه ورکوم، چې ووایه حساب کو څومره څومره دی، او بچي چې دي نو ستا بچي زما د بچو په شان دي، او ما ته خدای پاک مال را کړی دی ډېر، زه به خپلو بچو باندې خورم، په هغې به م خورم چې غم ونه کړي. دا ټولې ذمهدارۍ دي ما واغشته، خو که دا کار دی وکړو نو دا ډېر سم کار دی. هغه ورته وویل چې ټیک شوه، لوز یې وکړو دواړو. دی لاړو کور ته، توره یې وه، هغې تورې ته یې د زهر اوبه ورکړي،
پخوا بلوار چې رو لور به د پتیرولو بلوار باندې بیا به تا ورته وی چې اوبه ورکړه نو اوبه به یې ورکولې. نو هغه زمانه کې به چې به جنګ کولو په نیزه په برچا په توره په غشي بیا به یې هغې ته د زهر اوبه ورکړي. د هغې فایده به دا وه چې دشمن به کله ولګېدو نو چې معمولي غونې خراش او زخم به پرې رالو نو بیا به د زهرو نه هغه مړ کېدو. دا فایده به وه معمولي چې به ولګي. نو ده په زهرو کې خپله توره تېره کړه او روان شو مدینې منورې. اوښ باندې سور شو مسجد نبوي ته ورسېد. عمیر ابن وهب په دې اراده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قتلی چې څنګه دې د سورلۍ نه کوش جماعت سره وخودرولو. حضرت عمر رضی الله عنه لید مسلمان ډېر هوښیاري. نن سبا زموږ حالت داسې دی چې دشمن هر څه وکړي خلق قتل شو مړه شو د هغې نه پس چې کوم دی نو راشي ګیر چاپېر ودرېږي چې هله دا هغه د سردار جی کیسه ده چې وہ کام ہو جانے کے بعد سوچتا ہے حالانکہ کام سے پہلے سوچنا چاہیے. هغه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه صحابه کرام ډېر هوښیارو. هغه چې وکتو کافر بدلل راتلل خپل خپلوانو څخه کاروبار څخه څه ضرورت به و چې دی رالو وی کتل نو حضرت عمر رضی الله عنه چې وکتل نو وی د دې سړي خیالات خو ما د ټیک نه کړل او دی جومات ته دننه شو. صحابه ملګرو ته وی چې دوی نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ودرېږي ګیر چاپېر او حضرت عمر صاحب دته رالو. هغه ډېر زورورو دی د کپړو نه ګریوان نه ونیو د تورې هغه پټۍ چې وه دا توره به ځوړنده وه پټۍ به ورسره نو هغه ورته د مرۍ ته واچوله او هغه هغې نه یې ونیو او لکه د سخي را روان کړی دی. ورته وایي چې په کومه اراده راغلی؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې راوستو چې یا رسول الله دا عمیر ابن وهب دا الله دشمن دی توره ورسره ده دی راغلی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې عمر پرېږده پرېږده. بیا عمر ته ووایي پیغمبر علیه السلام چې نږدې شه هغه نږدې شه. ورته وایي چې په څه خیال راغلی؟ دی ورته وایي چې زوی مې تاسو سره بندي دی د هغه خلاصولو دپاره راغلی حالانکې دې دپاره نه وتلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دروغ وایي رښتیا حال وایه. وایي چې نه دغې دپاره راغلی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل اولې سلام چې واچولو کتابونه لیکلي دي د سلام واچولو عم صباحا عم صباحا. دا عم صباحا د عربی لفظ دی په هغه زمانه کې د جاهلیت په زمانه کې دا سلام ستا سحر دی خوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې دا زمونږ سلام نه دی زما رب چې کوم سلام مونږ ته ښولی د مسلمان سلام د جنتیانو سلام د فرښتو سلام د آدم علیه السلام هغه دا دی السلام علیکم. نو هغه ورته وایي عمر چې زمونږ د خلکو همدغه سلام دې نه معلومه شوه چې سلام هم هغه اچوه چې کوم ستا پیغمبر اچولی. ګوډ مارننګ ګوډ نایټ ګوډ آفټرنون. نن سبا په هر یو کار کې مسلمان د انګریز پیښې او د هغه نقل شروع کړي. خبرې چې کوي نو انګلیش په کور کې انګلیش. د الله بنده په کور کې ستا بچي ستا بچی ستا ښځه هغه پښتانه دي تا انګریزه خو نه ده کړي. دا یو نیم ټکی چې استعمالوي دا ولې دې نه معلومیږي چې ستا د ژبې سره او د هغه قوم سره محبت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته دا تعلیم ورکړی او د مشرک ته دغه وخت کې وایي چې زمونږ سلام دا نه دی زمونږ سلام السلام علیکم دی. بیا ورته وایي چې په کومه اراده راغلی وایي زوی خلاصوم. وایي چې نه وایي رښتیا ووایه. وایي نه دغه اراده نه وي. وایي ته چې د صفوان ابن امیه سره په حتیم کې ناست وی او تاسو چې په خپله کې خبرې کولې او تا ووایي چې د هغه سر راړم او هغه خو ما باندې قرض دی او زما بچي دی او هغه راته ووایي چې د ټولې ذمهدارۍ دا اخلم نو هغه څه د یو شېبه سر ټیټ نیولی و بیا سر اوچت کو اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. مونږ خو ستا د وحي انکار کولو مونږ وی چې ته پیغمبر نه تا وی په ما باندې د اسمان نه وحي راځي مونږ ته د هغې پته نه وه لیکن دا معامله خو د صفوان او زما په منځ کې وه دې نه خو
ما شی نه دی خبر. دا تا ته څنګه پته ولګي؟ دې نه معلومېږي چې د الله رسول بس په زړه کې اسلام نه ننوتو مسلمان شو. هغه ساعت عمیر ابن وهب چې مسلمان شو نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه رالو او وی چې عمر چې جماعت ته رادنه کېدو په غلطه اراده نو دغه وخت کې ما د خنزیر نم زیات بدی شو او اوس زما د خپلو بچو نم دی زیات خوښ. دا څه شی دی؟ کلمه د لا اله الا الله مسلمان.